وای سړی څنګه خوب راغلی، زه چې بېدېږم نیمه شپه شوه. او چپکي ولا ناوخته دی، راځه چې بېدېږو، ډېر ناوخته دی. الله سړیه خو یو غړپ اوبه به دې پر ځان اچولې ولې، د خولې دم بوی ځي، خوله دم نه ده پرېولې. راځه د ګوزي کلوري په بلا کې مې دونې د وسه کېږي چې ګړنګ ټک ومه، ته په ما خوله صفا کړه، شین یخ دی. راځه ګوزي کې چې ته د خولې د پرېولو نه یې، نو ولاکه زه هم در سره ویده شومه، زه مه یوازې په بله کمره کې ویدېږم. ګوزي کې ومه، ناوخته دی، ټیم دونې نشته، راځه ویده شه، ولاکه مو اوس هم د وسه کېږي، بیا بیا سبا که خیر پرېولمه، ته اوس راشه ویده شه، پروا نه کوي، بده خبره ده، په بالله که داسې کېږي. بس زه در څه ولاړم ولاکه ګر سره دلته در سره ویده شمه، ستا د خولې د پرېولو وس نه کېږي، زه به ستا سره ویدېږم، ولې در سره ویده شمه، ښه مخکې دی. ښه دي، خوله ژبه دې ډېره اوږده شوې ده، خوله دې لږ په واک کې که، کنې په بالله دا ژبه در څه پرې کړمه. ګوزه کې چپکي اوس ته پر ما باندې دغه کوې چې خوله دې نه دې پرېولې، راشه په سمه ویده شه، په بالله که در ولاړ شولمه، هغه د بزو بازي به در باندې وکړمه چې چا د چا سره نه وي کړې. یا زه در څه ولاړم ولاکه ګر سره در سره ویده شمه. ښه دي، دغه دې لاره ده، که راځې راشه، کنې په مخه دې ښه شه، په بالله که دې په کیسه کې هم یم، دونې ښایسته هم نه یې، پردۍ چپکه یې اوس دې پر ځان ته نخرې شروع کړي دي، کراره کښېنه سپوږنې. ودرېږه سړیه چې دا ستا پر ښایست باندې زه دا خپل دماغ وجنګومه، چې دا زما دماغ کار پر کوي که نه پر کوي. ته څونې ښایسته یې، ما ته خو دې کړنګه نه مو ویله، ما ته خو دې شپږه نه مو ویله، نو د ظالم زوی خو ستا خو دې مردار خور مخ دی، خو په لا علاقه د سړي زړه درځي، څه په بد رنګ شوی یې د ظالم زو. کور دې ودان، ډېره مننه، ډېر عزت چې راکړي، الله دې دغه عزتمنه کړه که ما ته چې دې راکړي، کور دې ودان، مننه. دا په بده ژبه دې ده چې څه درته ووایم، بس په خوله پسې دې سپي تړلي دي سپي. بس ته سړی، تا ولاکه دی په ښه سترګه راته کتلې، تا هم دغې بې عزته کړلمه، نو که تا عزت خوښ دی نو خو تا به ما ته عزت راکوئ. کښېنه چپکې، تر اوسه پورې دې هغه ناپړي چې راته وکړې دي، ښکنځل دې راته کوله، اوس د عزت خبرې کوې، ته هم ګر سره شرم لرې، د حیا لرې، پر مخ دې نالت شه، د ګوزه کې لورې، نو دا خبرې وي چې تا ماته وکړلې، عزت لا هم ته غواړې.